بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة رعد آیت نمبر 14 سورة رعد نمبر آیت 16 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل من رب السماوات والارض قل اللہ قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال بسم اللہ الرحمن الرحیم مخ کی آیت کی اللہ تعالی حق دعوت کم سے اللہ تعالی طرف تی او دی کافرانو دا باطل دعوت کم سے دی خپلو خدایانو کانو تیگو نا دعاگانی کوی او غد دی دعوت نسی قبل ولی دی ذکری وکو او بیا یویل سدا زمکو اسمانونو کسی کم مخلوقات تی دا اللہ تعالی تا څوک په خوښه او څوک په جبر باندې سجده کوي او د دې مخلوقاتو دا سیوري دا هم سبا بیگا الله ته سجده کوي. نن په دې آیتونو کې په دې 14 نمبر آیت کې الله تعالی له دې مشرکانو نه یو سوال کوي. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې ته داسې وکړه له دې مشرکانو نه یو تپوس وکړه چې تاسې دا د نورو خدایانو دا د جعلي خدایانو د خپل لاس جوړ کړي د دغو عبادت ولې کوي؟ خو که عالم ده که ځمکه آسمانونه هر څه دي دا خو الله پیدا کړي او د تاسې خدایان هغه خو ځانتم د خیر و د شر تصرف مالکان نه دي، نو تاسې د هغو ولې عبادت کوي سره له دې چې دا ټول مني؟ یعنې داسې څوک به نه وي الا ماشاء الله هغه دهریین یا ملحدین چې له هر څه نه انکار کوي، نو ټول دا منی چې الله تعالی سته او الله دې هر څه خالق ده. نو چې الله دې هر څه خالق ده نو بیا غیر الله په څه کوي؟ هغه خو ځان ته خیر و شر نشي رسولی، نو تا ته به څه خیر ورسوي له تا به څه شر دفع کړي؟ قلت ووایا اے نبی علیه الصلاة والسلام دې مشرکانو ته په طریقې د اعتراض باندې، من رب السماوات والارض، چې څوک ده خالق پیدا کوونکی رازق مصلح د اسمانونو او د ځمکې؟ قل تو ووایه، خپل جواب ووایه له خپل طرف نه، الله الله ده. که مشرکانو څه ویل که نه ویل خو ته ووایه، ځکه دا ښکاره خبره ده. نو چې کله الله دې هر څه خالق سو نو بیا هم دا نور شیان ولې په خدایي نیولي؟ نورو خدایانو ته نور څه حاجت ده؟ قل تو ووایه، افاتخذتم، آیا تاسې نیولي دي من دونه له الله نه سوا اولیاء نور مددګاران؟ اولیاء جمع دی ولی ده، ولی ناصر مددگار دوست توایی. نو آیا تاسی نیولی لالله نسیوا اولیاء نور مددگاران نصرت کون کی داسی مددگاران؟ لا یملکون لی انفسهم، اغا مالکان ندی، اغا تصرف نلری خپلو زانو تا نفعا دی فایده، ولا درن او ندی زرر، اغا زان تا هیچ تصرف نسی کولای.
در حق خود و اچ نمیتانن نو تسی لاغی نغواری تا تا بچو رسی وصل خوار غریب نه خودسوک پیسی نغواری خوار غریب خپل پا جیب که تشه نلری تا تا بچو درکی نو آغا تاسی چا عبادت کوی آغا زان تا خیر و شر نسی رسولی نه خیر رسولی سی نه شر دفع کولی سی نو تا تا بچوک قل تو او آیا اللہ تعالی وز دی اغو خلکو سی آغا دی یو اللہ عبادت کوی موحدین دی مؤمنین دی او دی مشرکینو مثال وای وای دا مؤمنان دا دسی دی لکه بینایان سیچا سترگی روغی وی او دا مشرکان دا دسی دی لکه رانده سیچا سترگی ناروغی وی نو روند او بینا دا خونه دا برابر او بل دا هدایت دا دسی دی لکه رنا دا چوک سی پا توحید بانی برابر وی شرک و کفر دا دسی دی لکه تیاری نو تیاری و رنا خون نده برابر رنا پیدی رکه ده قلت او آی دیتا هل یستوی الاعما آیا برابر ده اغا الاعما سیاغ رندوی کور باشا والبصیر او بینا او دیتا او آیا ام هل یست هم ال تستوی آیا برابر ده الظلمات تیاری و النور او رنا ظلمات جمع دی ظلمتون ده تیاری توی آیا برابر ده ده تیاری او ده رنا نه چرته برابر ده رڼا ډېره ښه ده په رڼا کې هر څه ښکاري کنده ژوره مار لړم هر څه سړي ته معلومیږي او په تیاره کې خو هېڅ هم نه ښکاري نه کنده معلومیږي نه ژوره معلومیږي نه مار نه لړم هېڅ هم نه ښکاري دلته ظلمات جمع راوړو او نورې مفرد راوړو ځکه له نور نه دین د اسلام مطلب د هغه یوه لار ده په اسلام کې ډېرې لارې نشته د الله تعالی هدایت هغه یو هدایت ده او ظلمات هغه یې جمع راوړو لدین کفر مراد ده کفر یو کفر نه ده ډیر اقسام لري لکه مثال دا هندوانو سکانو دارنګ یهود یهودیت و نصرانیت کمونیزم سیکولریزم دا نور ډیر ډلې دي یو ډله نه ده نو هغه یې جمع راوړ ام جعلو اوس یو بل سوال کوي وای آیا دې له الله سره هغه شریکان جوړ کړو داسې کسان شریکان جوړ کړو چې هغوی هم پیدا کول کوي مثال دې خبرې دا یو المرء الله پیدا کړی ده په خوا کې سپږمۍ چې ده نعوذ بالله من ذلک دا د دوی کوم خدای پیدا کړی یا مشتری الله پیدا کړی ازحل چې کوم ستوری ده هغه بیا د دوی کوم خدای پیدا کړی یا په ځمکه کې دا چناران چې دي دا الله پیدا کړی دا د توت ونې چې دي دا د دوی خدایانو پیدا کړی دا به داسې چل سوی په دوی به اشتباه راغلي خبره به ګډوډه سوي چې نو اوس دا خدای ده که دا خدای ده نو دا به داسې سوي او داسې خو هم نه دي سوي په عالم کې هیڅ داسې شی نشته چې هغه له الله نه سوا بل چا پیدا کړی نو چې ټول الله پیدا کړی نو په تاسې اشتباه ولې راغلی نو خو دغه یو الله ده اشتباه خو به هلته راتلی چې بعضې څیزونه الله پیدا کړي وای بعضې غیر الله پیدا کړي وای بیا به تاسې پکې شک کولی اوس د شک جای نشته ام جعلوا لله آیا دوی ګرځولي دي الله لره شرکا شریکان خلقو عددی خدایانو پیدا کول کړی دی که خلقه لکه جل الله پیدا کول آیا دی الله ته د شریکان جوړ کړی سیو په اوغو پیدا کول کړی لکه جل الله پیدا کول آیا امی کفار به الله ایتو شریکار جوړ کردن که مو شریکای شانم خلق کردن مثل که الله مخلوقات خلق کرده فتشابه الخلق علیهم بیا د الله خلق او د دې د خدایانو خلق دا په دې باندې متشابه سو متماثل سو ګډوډ شو چې نو اوس به خالق دی که بدی نو ایست دی غیر الله عبادت هم شروع کړو نو دغسې چل به سوی او داسې چل چیرته نه ده شوی بالکل نه شوده چې له الله نه سوا د م یو بل څوک راولاړ سوی هغه د یو شی پیدا کړي او بیا دې په تا اشتباه رسي او په نورو آیتونو کې وایي الله تعالی وایي که دې ټول مخلوقات راټول سي او د یو مچ په اندازه شی دوی دا نسي پیدا کولی زوندین شین نس پیدا کوله قل تور توایا دا کیدای نسی دا اشتباه په تاسی باندې ناراضی ولی الله خالق کل شیء الله پیدا کون کید هر څه ده او هو الواحد الله تعالی واحد دی القهار غلبه کون کید واحد یا الله په صفت کې سی واحد راسی احد راسی د دې مطلب دا سی هغه په ذات او په صفاتو کې شریک نه لري او یو واحد سی په دې مخلوقاتو کې راسی لکه مثال یو طالب یو عالم یو استاد یو ډریور یو کلینډر د سراسي د دې بیا دا مطلب سی یو د دوه نه دی
او الله کې سی واحد لفظ راسی یعنی نه په ذات کې شریک لري نه په صفاتو کې موږ تاسو په دې معنی باندې یو یو چې دوه نه یو وز یو یم دا جی صاحب یو د قاری صاحب یو داس یو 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 دوه نه یو خو په دې معنی نه یو یو چې په ذات او په صفاتو کې شریکان نه لرو په ذات کې هم شریکان لرو زه انسان یم ما غونډ ډیر انسانان شته په صفاتو کې هم شریکان لرو مثال زه ملا یم پښتون یم دا یم ما غونډ ډیر ملایان شته پښتانه شته داسته ا د شریکان په ذات کې نرم په صفاتو کې الله سیمو غوي چې دا واحد ده نه په ذات کې شریکان لري د الله په شان بل شر نسته نه په صفاتو کې شریکان لري الله سي څنګه لیدل کوي بل څوک د سي لیدل نسي کولای الله سي څنګه علم لري بل څوک د سي علم نه لري الله سي څنګه قدرت لري بل د سي قدرت نه لري الله سي څنګه پیدا کول کوي خلق کوي بل څوک د سي خلق نسي کولای په صفاتو په ذات کې شریک نه لري واحد دا مطلب القهار قهار دا مبالغه ده لقهر يقهر قهرا غلبه توي قاهر په معنا دي غالب قهار په معنا دي ډير غالب لکه زراب ډير وهن کوي الله ډير غلبه کوون کوي دا الله سي چیرتم په یو کافر په دي باندې اراده وو کې صدا به تباکي بس هغه بیا تباس یو غزور قدرت دی له الله چې بچ کولای نس انزل الله تعالی دي دي یو مثال بیانوي وای دا څنګه چل ده چې قرآن هدایت دی الله له طرف نه نازل شو لکه باران چې له اسمانه نازلیږي قرآن دی الله تعالی له طرف نه نازلیږي باران هم رحمت ده قرآن هم رحمت ده بیا څنګه په دا قرآن باندې بعضې خلک هدایت پیدا کړي مسلمانان او بعضې کافران قرآن اوري د قرآن نزول هم لیدلی ده لکه د نبی اسلام په زمانه کې مشرکان ابو جهل و امیه ابن خلف و عتبه و شیبه و ولید وغیره دی د قران نزول مشاهده کړی و چې نبی اسلام باندې به وحی راتله دی نبی اسلام هم لیدلی و ایمان یې رانوړ او یو نیم زر کاله تیر دی نن سبا مسلمانان دی په دې قران ایمان راوړي دا څنګه چل ده الله تعالی دې یو مثال بیانوي د دې مثال داسې بیانوي وای تاسو خو دا بارانونه لیدلی سي دا بارانونه اوسي بیا په دا خوړونو کې اوبه راسي سیلابونه راسي هغه هر خوړ هر دره اغه په خپل اندازه او بو په ځان کې واخلي کدره غټه ډیره او بو په کې راسي ک خړ لوی ډیره او بو راسي ک خړ ویاله وړکې وی بیا لې او بو په کې راسي خوروان سي یو دا د دې باران په سر د دې سیلاب په سر باندې ځګونه راسي خس او خاشاک وی ځګونه وی ګند وی باران په سر باندې اخیستې او یو ک تاسو سوچ کړئ داخلك سي قیمتي قیمتي لکه سر زر سپین زر سونا چاندی اوس پنه میس پتل دا سې لغرونه راوباسي دا د سې نه سال ته جوړ روغ پغره کې پراته دا د سې نه دا سر زر سپین زر سونا چاندی اوس پنه دا ټول په تیګه کې په کانو کې په دې کې خلط وی ګډ وی هغه تیګه دې راوخلې به بټي او تواچوي ور به کورای او آتش می اندازه بیا هغه ته ور ور کې ور کې ور کې هغه تیګه ټول ویلې سي سی ویلې سي دا ګند بره پات شي دا فاسد فاسد سونه هغه سونا او چاندی هغه بیخ کې پات شي نو هغه ګن بیا لري کې اسونا چاندی اوسپنه نور د مفید څیزونه چې انسانان ته پکاري هغه لاندې پاتې سي الله تعالی وای وای دا د قرآن د اسلام د هدایت د نزول مثال هم همداسې ده دا قرآن دا نازل سي هر څوک له دې نه په خپل اندازه باندې هدایت واخلي دا کله کله دا فاسد خلک دا لکه د سیلاب ځګ په سر باندې ګرځي نو خلک دا ګمان کوي چې هغه د ولا کفر غلبه وکړه اغه د کفر مزه چلچی دي لار هدایت ختم سو مسلمانان ختم سو بیا به څوک د قران نومم وانخلی بیا به څوک د دین نومم وانخلی اغه یو څوره دي د سیلاب په سر باندې خاص مس ګرځي اغه خاص بیا ختم سي لاندې بیا صفا او بو پات سیرونی ارونی او بیا ټول کال به ایږي اغه باران یو جمعه دو جمعه درې ورځې اغه رونی او بیا ټول کال به ایږي پارونو او بو کې بیا مايان می کبان می پاغو که بیا قیمتی قیمتی دانیم وی لکه ملغلری و بل و بل اغا پور کسی اس پا نتیگه واچه او اغا تا ور ور که ور که اغا گند پا سر راسی سلای وای سیار دا خطول گند دا خوس اغا گند جنی لری که لاندی سونا و چاندی سرزر سپینزر اس پا نا اغا لاندی کم سی خلکو تا فایده لری اغا لاندی رسوب کرائی نو دا وای دی هر هدایت پو ابتدا کسی کل هدایت نازل سی دا کفر بده سی غلبه و کی دا کفر بده سی په جوش او په خروش کې روان لکه سیلاب خدا به یو څو وخت دا بیا ختمیږي انزل الله تعالی نازل کو
من السماء الى اسمان ماء اوب فسالت اوديه بیاروان شول خورونه دره اودیه جمع دی وادی دا خور توی دره رمیگه نوروان سو دا خورونه به قدری ها پخپل اندازه ای دره ها روان شد باندازه خود کلوی خورو دیر اوبو پی کراغلی کورکی ولی اگه دره کلان بود بسیار آب آمد آب سیلاب اگه کم بود کم فاحتمل سیلو بیارا بار کده سیلاب سیل سیلاب توی نو را بار کو احتمال یحتمل و احتمال بار کردن دی سیلاب را بار کو په سر باندې زبدن زګونه رابین پورته شوی جګ ولاړ ای سیلاب به سر خود بار کد زبدن کفرا زبد زګ توای کفر میګه رابین عالین و چت بره دی وبو په سر باندې معلومیدو په خوړونو کې روانو و مما دا خو یو بل و مما او ده هغه څونه یوقدون سدا انسانان ورونه بلوي عليه پاغبانی سی بلول کی پاغبانی فنار پور کی ولی بلول کی ابتغاء حلیت لپاره دی طلب حلیت دی زیوراتو او متاع دی نور سازو سامان زبد مثله نو دغه کانی تیگی سدی پاغبانی ورونه بلوي لپاره دی طلب دی زیوراتو لپاره دی طلب دی نور سازو سامان دی دی هم زګونه دی بسر بانی مثله په مثل دی سیلاب یم امی تو بسر خود کف داره امی سنگای که یا سری ازو آتش میکنن که ازو زیورات رو بکشه ساز و سامان جور کنن کدالیک دامنز که جمله ما تری زده الله تعالی دیدی مثال اهمیت بیانوی وایده غرنگ یدرب الله الحق دارنگ الله تعالی مثالو نوایده حق سی آغا پاکیو بودی سی آغا ادی بطری که در کره آتش دا مپایینش اموز تلا و نقره است و مواد مفید است پا بطری که اغلان دی سونا چاندی دا اقیمتی مواد دی کذالک یدرب الله الله دسی مثال وای الحق دی حق والباطل دی باطل سدا دی وبو پسر یا دی بطری پسر باندی زگونه دی فا اما زبدو هر سدا زگونه دی کم سدی سیلا پسر روانوی یا دی اور په بټی کې اپ سر باندې زګونه روان وي فیذهب اغلال سی جفاء بے فائدې هغه بے فائدې لال سی یو ورځ دو ورځ جوش خروش وي خلک جن یریږي جن متاثرې خو هغه دو ورځ وروسته ختم سی و اما ما او هر سی هغه څه دی ينفع الناس سی خلکو ته فائدہ لري فیمکثو هغه پاتشي هغه نزول وکي دوامو کې فل ارض په زمکه کې هغه پاکی وبو رڼې وبو اکومی وبو سی ورانول نه کوي هغه بیا په سندونو کې رواني ټول کال دولس میاشتې هغه سیلابونه یو ورځ دوه ورځې درې ورځې هغه ختم سی کذالک دغه رنګه یدرب الله الامثال الله تعالی بیانوي الامثال مثالونه د حق د باطل مثالونه همداسې بیانوي که تاسو سوچ کړئ همیشه سي دا کله ظالم قوتونه لکه مثلا یو وخت په افغانستان باندې روسان راغلل کمونیزم راوړ نو ډېر خلک ورسره ګډ سول شریک سول دا سوچ کول چې بیا به څوک د دین نوم هم وانخلي بیا به د اسلام نوم هم نه وي بیا به د مسلمانۍ نوم هم څوک وانخلي بس لاړو ټول کمونیستان سولو خو هغه یو څه وخت ولو الله تعالی ختم کړو بیا چې د امریکانیانو ناتو دا نور راغلو له هغو سره هم بعضې خلکو همدا فکر کول سیاره نور به څوک د اسلام نوم وانخلي اباز خو ویل وای موږ بس پین چرګانم نور نه پریږدو داسې خبرې به کولې خو هغه یو څو وخت ولو ادې دې جوش و خروش لکه د سیلاب دی زګونو هغه زګونه ختم سولو او ان شاء الله الله به پسې ختمي هغه خلق هغه عقاید هغه هدایت هغه اسلام سی خلکو ته فایده لري هغه به ان شاء الله دی روانو وبو دی رڼو وبو په شان دی سونا او دی چاندی په شان هغه به بیخ په تل کې پاته کیږي فیمکث فی الارض هغه به په ځمکه کې درنګ سکون او تقرر کوي دا ځګونه مګونه به بی فائدې دي په دې مثال کې الله تعالی موږ ته است د صبر او د حوصلې مثال را توای په خارج کې صدا دی یو شی له ظاهر جوش خروش چې ما متاثر کیږي لکه سیلاب دا یو څو ورځې تلګ او سیلاب وکړي لکه صبر وکړه لکه استقامت وکړه لدینه مې یریږي لکه صبر پکار ده آغا خلقو تا سی فائده لری هدایت
هغه به وروسته د روانې د رڼو اوبو په شان باندې پاتې، بیا به سر و کال بهیږي په خوړو په درو په ناوو کې، خلک به باغونه فصلونه پې خړو به وي، چخل به کوي، دا به کوي، دا به کوي. دا یو ډېر ښایسته مثال ده. الله تعالی دې موږ تاسو له دې نه د عبرت درس او پند را نصیب کړي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله القرآن الكريم دا ترجمه وتفسير خپل حضور کې قبول و منظور کې، کڅه زیادت او نقصان او اشتباه او خطا یې سوي یا الله ته مخته معاف کې. یا الله دې قرآن په امثالو مخته عبرت را نصیب کې، قرآن په مثالونو باندې پوي کې. یا الله دې قرآن مثالونو مخته سبق او درس وګرځوي، په حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي، ظاهری باطنی ټولو بیماریو تم صحت عافیت نصیب کړي. کورونو کې بیماران وي، بچیان وي، لورګان وي، بیبیان وي، مشران وي، کشران وي، الله دې ټولو ته صحت عافیت نصیب کړي. یا الله تا بندگان یو، لتا نه غواړو، لتا نه سوا بل درګان نه لرو، په موږ باندې خپل فضل و رحم وکړه، نیک اعمالم قبول کړه، سیئاتم را ته معاف کړه. وصلی الله تعالی علی خیر خلق.